سپیروالي عقیده مساته چې دا سړی سپیره دی یا روزي چې دکان کې ناس ما دا فلانه ګاب چې راشي دا فلانه چې زما خو دا راشي پاغه ورځ زما وی کار خراب الکه دا خو د هندوانو عقیده ده تاسو بعضی خلک یې رب ما باندې فلانه رنگ کې کپڑا راس ناراضي دا راس ټکه وتاو دا را باندې راس ناراضي دا چا ویلي چې حلال او جایز کپڑا ده او په شریعت کې دا غینه من نه دراغلي اچھار رنگي د الله نبی فرمایي کل ما شئت والبس ما شئت سچ دي خوخي خورا حلال خوراکونه او سچ دي خوخي او غونده ځان حرام حلال ما جوړوا چې الله ورته حرام ویل او رسول الله ورته موږ حرام وایو ځان نه بدا نه دا جامه په ما خن راځي او دا پلانې په ما خن راځي او یره و چې تور سپېدي مخې ته تیر شي دا چل بکیږي او تور پیشو چې مخې ته تیر شي دا چل بکیږي او پته نه لګي سار په کم اړه خرا پاسې دلې مچ نن مې دا ورځ داسې ګډه وډه ده او سترګه چې دې پیږي دا چل بکیږي او فلانې چل چوش مخکې به کې دي بډایګانو دا خبرم کول اوس هم چرته کلو طرف ته دا وهمونه چې یره کارغه په بلای باندې आवाज وکي نو دا شهیدان روح حلوا غواړي او دا رنګ د مړ روحونه راغلي هغه غواړي یره شابه خزته به خبره به الوا تړه شو زنانه ته ولا شابه الوا باندې کوي زر کوي بس حلوا به په باندې کړل دا شینه دي دا ټول وهمونه دي سو کوئی دې ټیم کې به شیشې ته نه ګوري سو کوئی په دې ورځ به جامې نه انځي سو کوئی دې ټیم کې به کور کې جارو نه وای دا ټول غلطي خبرې دي یاد وساتئ مسلمانانو مضبوط عقیده دا خو د هندوانو وهمونه دي دې ټیم کې جارو مو واه دې ټیم کې شیشې ته مګور دا چل مکو دا مکو الکه په حدیث کې تیمان راغلی نبی رسول الله تکړه قران کې تیمان راغلی قران او حدیث کې کوي شنو باندې راغلی دلیل پیش چې نه د ځان نه حلال حرام نه جوړي دا خود دا سی ویل ک نعوذ بالله وي سوق چې او شی مبارک چې دا کار مکه و ناروا دي د دې معنا وي دا نعوذ بالله چې الله او رسول ناروا کړي او حالانکه نه دی ناروا کړي دا خود ځان نه حلال حرام جوړي